ته هغه کړی و چې د مونږ مکو او بیا به پراندازي هغه چې دوی کوم چې تاریخ راکړی و مونږ هغه تاریخ ورسره دوی راولا محمد اصغر دته کیسه خدانو نه ده فاروین کمپنی والا یو میاسي ونی میاس مخ کی مشته دا اعلان کړستاس دا ماروین کاغذان جمع کړي دې باندې خپل نوم خپل پته ولیکي نو په بیا دا کاغذان مو راوخ په هغه کې به جمع کو په قراندازي په کې لاټریک دا چې هغه خدای دې هغه قسمت نو هغه مور جمع کول چې ترابه ولو سلام کوم تاریخ ته 15 تاریخ کې هغه دوی را اخره راتول تاسو څنګه به درې بجې راوي هغه مور ترابه 12 بجې یې مور دا سبا وکړه داسې وسله سره به مور سات ملړو نه مور غریب خلک د دبه میاشتې یو یو دبه هم ټولاو هغه م کاو ورور تاسو وسو هغه کوي ته کار کوي ما د کانداري داسې کښنه په ګلې نو تا بیا دا خلکو پیسې اخسر کې دغه په پیسو مو ما څنګه چې بم ټولول ورور بچانم چې چې سره په قسمت مو شي دا خو نو خالي کاغذان ته څومره ټول کړو ما تقریبا 10000 دانه بوي یو